बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम नख़े मंसरा, ज़ैम मोहम्मद फ़हीम, ज़ैम इरफान ख़ान। नन तकरीबन पौकम दरे काला पस मुंगा ओ कतल चे पखवानी वज़ीर दाखला चौधरी निसार साहब अचानक मखे तराल और दो रज़ो नाद आगुई हवाले सरा खबरुना मखे तरातल चे आगुई वा उस द पंजाब असम्बले द गड़ी पहसियत खपल सौगंद पुरता कई अगुई द पेंडे ना द इलेक्शन कड़े होकर पेंडे खारो ना इलेक्शन कड़े अगपल कौमी असम्बली सीट बैले लो और सूबाई असम्बली सीट घट लो होवल चे अगुई पत्तम आओ चाहे वा कौमी असम्बले तजी और अलतबा अगुई खपल सियासत कई लोकल लेवल सियासत अगुई ला आगा खुंद वर्का हो अगुई एम पी ए सीट उगट और एम एन ए सीट बैल और चिकलाई एम एन ए सीट बैल ब्या मुगो कतल ची द नून लीग होम अपोजिशन ता खबर लाड़ा ब्या दे के इंतहाई सख्त हालात मु नो अगुई खपल हल्फ वा नगस्त और इखपल कोरा पोरे महदूद पातिशु अगुई हल्फ ना अगस्त और उस हकूमत यो फैसला करे दा यो ऑर्डिनेंस तैयार करे दे चिदा आगे लान दे बा अगुई चाख पल हल्फ नहीं अगस्त यो खास वक्त पर कड़े शबे दे विली की गी चगश पग म्याश वक्त दरे म्याश वक्त जगह हल्फ वा नखली नो ब्या बा आगा डी सीट की गी और दग हवाले सरा अगुई रालल अगुई नन खबरें हम उकड़े मीडिया सरा ओदा वना उकड़ा चिजमा नन रातलो मकसद उमदा का दे चे हकूमत द तोरा त्यार के दगा ऑर्डिनेंस रोड़ी और ब्या आगे बांधे आगा द कानून साजी की तासुम और चिनन चौधरी निसार साहब चिकर हल्फ अगस्तो दरात नागुई सवेना उकड़ा विलीगी की चिदागुई टोल सेटिंग होम शिवे द नून लीग सरा और आज खबर था नागुई रहनुमा पाति शिवी दी खो हकूमत अगुई ता तैयार न और दा वैना उशवा चे स्पीकर साहब निश्ता डिप्टी स्पीकर साहब निश्तरे तासो हल्फ नशे अगस्ते प्रेस्टाक के दावे ना हो मुकला दो निसार साहब चे जी डिप्टी स्पीकर या स्पीकर निश्ता नो चकम द पैनल यो मेंबर वी आगा हम माना हल्फ अगस्ती शिखो हकूमत नियत दानो चे जा हल्फ वाखलम जका जमा दा हल्फ अलता इसार कड़े शो। इरफान साहब चौधरी निसार साहब यो डेर मुहिम गड़े और द मुस्लिम लीग नून डेर ज्यात मुहिम कारकुन पाते शेवे दे हो मुंगाओ कतल चे नवाज शरीफ साहब सदाऊ से खास न जोड़ेदा हो शहबाज शरीफ साहब सरा खबर आप जोड़ेदा हूँ और दागू चिका बयानिया दवाणो रूणो हवाले सरा बेला बेलो दुई चिका बयानिया दागा काफ़ी ऐसा मिलावेगी खो पौकम दरे का लपस द सूबाई समलै गड़े जोड़ी गिला गया दे दा हम स अफवाह चलीगी चे रवान वजीर आला द पारा हम ददवी नुम चलीगी लगे आदे ओ एन मुमकिन अदा चे नून लीग ददी पन्नू मान इतफाक़ की फिर से बगा दे वक्त के दो महाजों बांधे झगड़ा कहीं लग गया दे बल्कि दनन नहागा यो बल महाज कोलाओ को मंगे ये उदारे ची हगा वे दिन पार्टी पार्टी के दन ना ये उदारे ची हगा अकबल सियासी हरीफ या सियासी मुखालिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या हल तागा वजीर आला मुआवस्तो या सो कम ऊँचे हुकूमत न गवाड़ी और स्पीकर से या डिप्टी स्पीकर से निश्ता असम्बली रूल्स दादी दहागे कवायद जवाबित दादी अच फर्ज का द असम्बली सेशन कल स्टार्ट शी शुरू शी इन सेशन भी असम्बली नुहागे के बाद स्पीकर से या कि डिप्टी स्पीकर से भागा चेयर कई नुहागे के बाद यो पैनल आप चेयरमैन अनाउंस की जहाँ सलोर कसानों बांधी मुश्तमिल हुई दागे मकसद दावी स्पीकर से अपने भी खुदा नखास्ता बाहर मल्त लाड़शी या सनोर इमरजेंसी भी डिप्टी स्पीकर से अपने भी खुदा नखास्ता सहम के देशी बाहर मल्त खुदा नखास्ता इस्तीफा और की सहम के देशी या पॉलिटिकल साइड तो हम चकर लम थी ही चुटियान होता मां से तो मिसाल दिया गया लेते तो इसी चकर ला के देशी न का फर्ज करते जी सूरत हाल राजी चिकला असेंबली इन सेशन हुई या असेंबली इजलास रहा मुख्तलिशी असेंबली इजलास शुरू शी स्पीकर से पहागे कि रूल्स ऑफ बिजनेस दा हुई जहां डिसाइड की पैनल ऑफ चेयरमैन हवा सलोरो कसानो मुश्तमिल भी हाँ गवर्नमेंट ना हम की देशी अगर अपोजिशन ना हम की देशी टोल द गवर्नमेंट ना हम की देशी अदा मुख्तलिफ वक्तों की शिवी दी उसके स्पीकर से अपने भी हर सौ वजूहत रहा डिप्टी स्पीकर से अपने भी हर सौ वजूहत हुई नो पैनल आप चेयरमैन चिकम हागे नंबरिंग शवे दे 1 2 3 4 चिकम हागा अनाउंस कई कम टाइम की नो आगा कसानो तब ज्यादा इख्तियार हुई चाहे आगा दासी सुना आगे इजलास और आगा सीक्वेंस की भी चिप पहला नंबर वाला कसवी नो अब की कागनी ने बाबा दोएमी सही ड्रेम बू की सलोरम बू की यानी हागे यो अल्टरनेट का तौर बांध ऑलरेडी मौजूद देश था कम अच्छे चूद निसार से खबर के अवल पागे मैंने खबर को उसूली खबर को चाओ अगर बिल्कुल ठीक हुए कफरज का हकी गुख्तलो नुदाकार नन के रेशो दगा हल्फ अगीन नगस्ते शो दोएम खबर चे कम चौधरी निसार से द कम उसूल खबर कही द कम रूल्स ऑफ बिजनेस खबर कही द कम कवायद जवाबित खबर कही नु दगा कवायद जवाबित दगा रूल्स
चौधरी निसार से पद्रेव कालो की पखपल जान माने वोले अप्लाई नकल द्रे काला मख के हका यो हल्के ना मुंतखब शवे दे वोले हगा हल्फ ना गस्तो यो फहीम से जमा पर नजर की कम यो वजह चवा हगा दावा ची चौधरी निसार से भी जो खड़े आला पाए पॉलिटिशियन जम सियासतदान यम जो वफाकी सत आप ओहदो माने पाते शवे माजद मुल्क वजीर दाखिला पाते शवे मसंग बस यो सूबाई असेंबली की यो आम मेंबर पर हैसियत बांधे हल्फ अखलम चल तब जमा हैसियत सिर्फ दियो एमपीए वी दागे ने ज्यात हिस हम न हाग खपल दा तजलील गणो हाग खपल दा बेजती गणला ज का हागा दा दुनिम द्रे काला दा दा ईवान ना बाहर पाते छु ने सदर फिक्स है हम दे के ओ चागा कौमी सर बेले ले और सुबह ये गटल ओ सा खबर दा राजू के फर्ज का हुकूमत दा ऑर्डिनेंस सऊदी हागा यो दा तरीके कार कई नो ऑर्डर खकार कई छु पकार दा दा हलको ता तासुल दे खबर सजा और कोई अगीब या आवाम हर किस्मा सहूलियत ना के लग देर तरीकेती कार कीगी हम नो आगी न हम तासु महरूम पाते के जगह से दा इलेक्टेड मेंबर से दे وسه پوری حلف نه دی غسته دا غو اصول خبره شو اسمر اصول پرست اسمر هغه چودنی سار سی عرفان صاحب دغه خبره خبر هم نه کنا سیکریټری صاحب خپل بیان ورکړی دی دا غوی بیان ار سیکریټری پنجاب اسمبلی محمد خان برټی صاحب دا وینا دا هغه دا وی چې دی وخت کې چودنی سار صاحب حلف حواله سره پینځه درخواستونه په عدالتونو کې دي درې چکم دي هغه دا لاهور های کورټ پنډه بنچ کې دي او دوا په خپل لاهور های کورټ کې دي نو پینځه دي مونږ صرف دا وینا کړی دا چې چودري صاحب روان دي خو مونږ له درځ راکا چې مونږ درخواستونه وګورو که چې درخواستونه کې مونږ ته دا ویلې شوې دي چې دا غړې به حلف نه اخلي هلته نه پرېږدو او که مونږ هلته کې پابندي نشته رې نو راشه حلف واخله صرف چک کول دي دې دپاره چې مونږ باندې کنټمپټ آف کورټ رانشي فهم صاحب بہرحال آگا بدی تو آپ کو مجھے رد آگا سیاسی خبر کرا سیکٹری صاحب خبر کی لگیا دیا سیکٹری صاحب کو رولز خبر کی جکم رولز خبر آدھا چودھری نثار صاحب موکڑا کم سیکٹری صاحب خبر کوئی فہیم سے سیکٹری صاحب دا پنجاب اسمبلی تاسو هغه سیکٹریانو خبر کوي چې دا هغه په یو اسمبلی کې تاریخ پاتې شوی دی تاسو ګورئ ک قومي دا ک ټول صوبایي اسمبلیان دي چې په هغه کې کم خلک برتی شوی دي هغه په سفارش باندې برتی شوی ټول ک هغه د ایم ایم ای په دور کې ک هغه دا غنه مخکې د مسلم لیگ نو نو د پیپلز پارټي په دور کې دي ک هغه بیا تحریک انصاف په دور کې دي ک دلته په دې صوبا کې دي تاسو راوخلې ک په دغه صوبا کې په دغه اسمبلی سیکریټریټ کې شپږ سوا ملازمین کار کوي د اولنی گریڈ نو اخلا د 20 گریڈ د سیکریټری پورې دا ټول په سفارش برتی شي فرض ده د چا سن اس کنیکشن د سن محمد خان جمعه سره برتی سیب چې کم دی وخت کم از کم سیکریټری گریڈ 20 کې بوي دا خو پی ټی دور کې بنی شوی کنه کوم وخت کې شوی چې په کوم دور کې هم شوی او بیا ودی کله قانون لیگ او بیا مخکې کاف لیگ او مخکې بیا نون لیگ او دی وخت کې فهم سیب چې سپیکر دا هغه کمیون بیا خبره هغه دا هغه منی2018 کې سینیٹ الیکشن شو تقریبا درې کاله وشو یعنی نیم وخت وشو نیم پاتې دی اسحاق ډار صاحب بیمار شو واقعي چې ډېر زیات سیریس بیمار و هغه ته د زړه تکلیف و چې کله هغه وفاقي وزیر خزانې ټیک ټاک خو چې کله یو څو کیسونه مخې ته راغلل نو بیا هغه بیمار شو هغه بیا لندن ته لاړو هلته د هغه علاج روان دی فهیم صاحب تقریبا درې درې نیمو کالونه د هغه علاج هلته روان دی ډېر ښه طریقې سره علاج روان دی خو هغه په دغه ملک کې چې کوم ملک د قانون منګه خبره کوي یا دوی کوم د اصولو خبره کوي هغه کې هغه سینیټر منتخب شو دوه پیرې وزیر خزانه هغه صاحب په دریو کالو کې د خپل سینیټرۍ حلف نه دی اغستې یعنی 2018 2021 او درې کال د هغه پاتې دي چې هغه نور سینیټر پاتې کیدی شي د دې نه بعد به هغه بغیر د هغه شي به ختم شي اوس دا یو نوې نوې تاریخ او فهم سم یو نوې نوې ریکارډ چې دینو دا قائمیږي او دا د سیاستدانان دا پولیټیشین زګه کوي موږ هغه یو ټکی استعمالو چې دا قانون چې دینو هغه وي ګر کی لونډي بنا دی اوس هغه قانون چې دینو هغه د خپل باندې سپک نظر کوي یعنی چودر نثار علی خان صاحب چې هغه دومره په ذمہ دار عہده باندې پاتې شوی دی په کار چې هغه شروعات هغه د خپل ځان نه کړی وي او دا میډیا تراتلو نه مخکې هغه دا خبره ایکسپټ کړی وي منلې وي چې آو زما غلطي وا
زمانه سره غلطی شوی و او دې د وجنه مادات ونیم درې کاله عرفان صاحب تاسو خبر کاوه دا قانون او د آئین د اجازه ورکي کنه خو نه منې کوي چې دا حل خپل نه اخلي خبر نو خو آئین مطابق کار کوي آئین خبر حکومت چې دا آئین قانون ولې دومره کمزور دی چې هغه کې د دې شیقونو د دې خبر او وضاحت نشته چې فرض کته سېنېټر شوی درې کاله به حلف نه اخلي بهر به ناشته ستا سیټ چې دین هغه بیا بالکل پاګې باندې بل نه سو الیکشن کولې شي نه پاګې باندې سو کراځي نه د چیئرمن سېنېټ سره نه د های کورټ یا سپریم کورټ سره دا اختیار شته چې هغه تا لریکی هغه تا دغه اودین نه لریکی هغه وی چې دغه سېنېټ کم سیټ خالي پرې باندې بیا وکي ها اوس دې کې یو خبر فهم سی باغه شته چې کم تیر ځل هم شوی د قومي اسمبلی یا د صوبایي اسمبلی کم اجلاس کې مسلسل د هغه یو لیمټ ته سلوې اختلافونه کیږي او باغه کې یو رکن اسمبلی کا سو کوم وی کله حکومت وی کړه اپوزیشن وی کدل ته وی کپ وفاق کی او هغه د سلوې اختلافونه مسلسل غیر حاضر شین او د هغه رکنیت با یو نن ټول سوشل میډیا باندې یو ایم پی ذکر راته بار بار یو هغه ټول کال نه راغله دوه ایم پی ایز ما خو دا یو ذکر کته دوه دي زما معلومات مطابق بل خبر دی هغه یو بالکل ښکارا و او درې درې اجلاس شوی دی فهم سبا غدا غینا غیر حاضر پاتې شوی دی بجټ لوراشي دوه او هغه وکاو شي باغی کته اوس ته مو وګورو اوس هغه کې کوم اخو دې شوی دی سلويخت اجلاس یعنی پورا کال دوه کسان دا غینا بهر پاتشو هغه ران نه لل اوس یو کس هغه کا فرض کنه نه راغله په دې پورا کال کې اسمبلی اجلاس کې هغه شرکت نه کړې تاسو وایئ چې د کومې علاقې نه هغه منتخب شوی دی د خپل علاقې لپاره به هغه اواز دلته اوچت کړي او هغه لپاره به څه کړي هغه اوس بیل خبره ده چې د فند څه کمی نشته عرفان صاحب فند څه برابر دي ا بیل خبره ده چې هغه د فند سوالي سره مالامال دي هغه سره اربون روپو اختیار شته چې هغه سو غوړي کولې شي چې هغه کوم ځکه ترقیتی کارو غوړي هغه کولې شي نو اوس خبره ده چې فرض کړه تاسو داسې زونه پدې کې فهیم صاحب یو ډېر ښه رولز آف بزنس 1988 کوم چې د خیبر پختونخوا اسمبلی دی پدې کې ډېر ښه امندمنټس راغلي وو دې کې ډېر ښه تجویزونه راغلي وو یو تجویز هغه کې دا هم چې تاسو وزیر اعلی صاحب د دې خبرې پابند کړئ چې هغه به په هر سیشن کې یو سیشن روان دی د هر سیشن کې به هغه میاش کې یو یا دو ځل راځي هغه به دغه اسمبلی کې ناست وي چې دغه اپوزیشن کمی خبرې کوي د هغه ارکان کمی خبرې کوي د صوبایي معاملاتو حواله سره ایشوز حواله سره د وزیر اعلی صاحب بعد دی جواب ورکړي د امندمنټ کړه راغلی عرفان صاحب تفهم سم د تیر وخت تاسو خبر صرف 2015 تجویز شوی وو میټینګز شوی وو د کمیټانو خبرې دي او خان صاحب منشور دی بیسیکلی خو چې دبا جواب ورکوم په دغه اسمبلی کې زما دغه جواب ورکړي اسمبلی ټوئیټر او فیسبوک هغه خدا خبره کړه او ته چی هغه اسمبلی دا نه دا چې کوم ځکه خلک دا دوی کاپی کړه دا آیډیا هغه اسمبلی هغه نه دا کوم چې د آئین لاندې جوړی شوې دي کوم چې د قانون لاندې جوړی شوې دي د کوم نه چې دغه مونږه پورا د صوبې انتظامی او مالی معاملات چلو لري بجټ پاس کو او دا هر سکو یا لیجسلیشن قانون سازی کو دا هغه اسمبلی د فیسبوک او د ټوئیټر پورې محدود پاتې شوی د فهم سم نو هغه اسمبلی یاد ولا تاسو کوم ذکر کوئ فالته حاضرې نو فهم سی واغ ذکر منګه کول شي کال 2015 14 کې دغه یو تجربه دلته هم شو خو هغه سره چا اتفاق ونه کو دغه کار تیر ځل عمران خان صاحب هم کړو چې راغله د دوه اجلاسونو نه مسلسل غیر حاضر پاتې شو کله هغه ته بیا ویل شو چې سبا تاسو خو اته د اجلاسونو کې شرکت نه دی کړو یو اجلاس تاسو ته پاتې کې بده کې هم شرکت ونه کو نو بل اجلاس کې با نشرات کوته زی هغه درنه هم عمران خان صاحب ختم کړل هغه اسمبلی چې هغه ته باغی جالي ویل هغه هر څه سوزولي باغی حمله کړي وا هغه اسمبلی نه هغه خان صاحب تنخواګانی مرات هم پورا اغستل او د اسمبلی رکنیت بچ کې دوه د پاره خان سه بھاغا هر سه هیر کړو لاړو غ اجلاس کې شرکت وکړو منګه خبر نن د چود نثار علی خان صاحب کو فهم صاحب ټول خبره به یې شي ابا لاړ شي د حل په هم واخلي بیا به دغه یو کال چې د هر څه چیزونو هغه هم تیر شي چې به د مې طرف ته زو او بیا چې رازو خبر وکړو چې د خیبر پختونخوا کې اپوزیشن خلکو ته ترقیاتی فندونه ولې نه ملوي ولې دوی شکوه کوي یو لشان د ماخ اوس ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او چمنګا بریک تللو نو عرفان صاحب خبر کړل ټوئیټر باندې هر سره راځي نو به هم ټوئیټر نه شروع کو دغه سیګمنت و چې ټوئیټر باندې هر سره روان دي عرفان صاحب د باجوړ نام د جماعت اسلامي ممبر منتخب شوی دی صوبایي اسمبلی سراج الدین خان صاحب جی جی هغه وی ټویټ کړی ځکه اردو کې ټویټ ویل غواړم چې کوم الفاظ دي په سکرین به هم چلیږي میں ممبر صوبائی اسمبلی یہ اقرار کرتا ہوں مجھے آج تک حکومت نے ایک روپے بھی ترقی کام کے لیے نہیں دیا ترقیاتی کام کے لیے نہیں دیا اپنے حلقے میں جتنا کام کیا سب اپنے ذاتی وسائل سے کیا دادا وی ٹویٹ تھے
بیا آغی نا یو روز روڑان دریبن دو روز مخ کے بابک صاحب ہم ٹویٹ کرو او آغوی داوئی ہمارے صوبے میں صوبائی حکومت نے اپوزیشن کے حلقوں میں ترقیاتی کاموں پر غیر اعلانیہ مکمل لاک ڈاؤن لگایا ہے۔ انہیں علاقوں کے لاکھوں عوام بھی اس ملک کے باشندے ہیں، انہیں علاقوں کے لاکھوں عوام بھی ہم کے باشندے ہیں، انہیں کیوں سزا دی جا رہی ہے؟ دا آغوی پر ٹویٹر باندھے وینا اکڑا اس چاہتے ہوئے دا ہمنگ نیو خبر خواہوی خیر خپلا یو گلا مخ تراؤڑا چی منگا ہم ممبران یو بیا گئے نا۔ پس عزیز صاحب تا سراج الدین صاحب تا چا خپل ٹویٹ دوبارہ رو لے گا چے ایم پی اے صاحب تا خود میں اجتماع کے دا ٹویٹ کرو چے فلانے روڈ پخی گی فلانے سے پخی گی دا سی صاحب کتاب دے نوئی دا ہوئے چے دا فنڈ زما پہ ہلکا کے لگے دلے دے خود زما پہ وینا نہ دے لگے دا ڈپارٹمنٹ پہ وینا لگے دلے دے زمونگا ایم پی اے تا خپل ثواب دیدی فنڈ ملاوی گی زمونگ بخپل خوا خوا فنڈ خرچ کی گی آغا فنڈ ماتا نہ دے ملاؤ ما پدې پوهې عرفان صاحب تاسو دغه ایوان کور کوي تاسو دغه درېمه اسمبلی کور کوي لګیا ہے اول د ان پی اسمبلی بیا پی ٹی آئی شو دوباره پی ٹی آئی شو دا کم ثواب دي دي فنڈ دی او دا سمره ہی فیم صاحب دو درې قسم فنڈ وي دي کې یو سیکرټ فنڈ وي خوفیا فنڈ وي چې هغه اختیار وزیر الله صاحب سره وي او هغه سم مقصد د پر هم استعمالي نه هغه نه اډیټ کیږي نه هغه څوک تپوس کوي چې دا سو شی او مخ کې خو دا هغه شمیره ډیر زیاته و دوار به درې ارب او سلور او پنځه ارب روپو درسېدل به هر حال هغه سمره دی د هغه کې خو خبرې نه کوو کوم مقصد د پر استعمالي په هغه هم خبرې نه کوو خبرې به هغه فنڈ باندې وکړو چې کوم منظوري د اسمبلی نه ورکړي کوم ښکار وي کوم ترقیاتي بجټ وي په هغه کې بیا اپوزیشن همیشه د شکوا ګیله کوي منگتا پیسې نه ملاوي کبیا زسه کر کوم فلم سے بدغه خبر پښتونخوا بدغه سیاسي او پارلماني تاریخ کې درې او یا کالا یاد کله نه چې دا نظام شروع شوې ده دو ځلا په پارلماني سیاسي تاریخ کې دو ځله دا کار شو چې اپوزیشن جماعتونه لاړل هوا هغه د سیم هاوس مخې ته کې ناسل هغه ټینټونه ولګو دا کله په یو حکومت کې دا کار نه دی شوی ځکه چې نور حکومتونه به هغه با اپوزیشن د ځان سره روان کړو یا به هغه ته فنډ ورکولو د دغه حکومت یا نه پویږي یا د دوی سره اختیار نشته یا په دې کې بل څه معاملې ده په هغه باندې موږ خپلې خبرې کوو خو چې اپوزیشن ته فنډس کم نه ملاويږي درې کال تیر شو خبرې به کوو موږ د عوامي نېشنل پارټي صوبایي اسمبلی کے پارلیمانی لیڈر اور جنرل سیکرٹری صوبائی سردار حسین بابک صاحب منگ سر ٹیلیفون دلار شریک دے۔ السلام علیکم سردار حسین بابک صاحب۔ وعلیکم السلام، مہربانی ساسو ڈیر زیادہ بابک صاحب ډیر زیات ګیله مند وای په اسمبلی کې هم احتجاج وکړو بار بار आवाज هم پورته کو واک اوټ به هم وکړو بایکاټ به هم نه اسمبلی نه وکړو بیا وزیر اعلی هاوس ته یو ځل نه دوه ځله لاړی احتجاجونه هم وکړل مذاکرات وشو او د هر څه نه خبره پاتې شوله اوس بیا ټویټر باندې تاسو یو خپل شکوه کړې ده۔ مهرباني تاسو عوامي نمائنده ولسی نمائنده خو بابا د چا خبر جماعت کی هم د کام خبره کوي د خپل لس خبره وکي مدرسه کې بم کوي بازار کې بم کوي سملای کې بم کوي په سوشل میډیا بم کوي او هم دغه موږ سره د خپل نمائندګۍ د حق ادا کولو یو کوششي چې دا کوشش کوو دا ظاهر خبره ده عوامي نمائنده ببیا خامخا چونکه تاسو دا دور لوی کیسه چوکلن دا جی بنیادی طور دے پورے او کړه چې دا اپوزیشن حلقي چې دی هغه مکمل نظر انداز دی د ترکای په عمل کې جی او دا ډیر لوی بدقسمتی دی عرفان دلته زمونږ په دی وطن کې او بیا د پی ٹی آئی په دویم دور کې حقیقت دا لري کړه تاسو صدا وا ما چې دا اپوزیشن چې کومې حلقي دی هغه سره دا چې سلوک کیږي لکه خدای مکه چې دا د هندستان حلقي د هندستان یا چې د افغانستان زبدا ویل شما دا وی وجہ دا دا چې دا حکومت په دې خبره ځان نه پوه کوي چې حکومت د ټولې سوبې حکومت دی ظاهر خبره ده د دې سوبې وسایل چې دي یا آمدن چې دي یا د ترقۍ عمل چې دي پاغي باندې د ټول ولس یو شان حق دی د ضرورت مطابق باغه په مختلفو علاقو کې استعمالېږي تاسو ګورئ د ایجوکیشن په مات کې اپوزیشن ته سکولونه ورکې نه ورته کالج نه ورکې د هیلث په مات کې تاسو وګورئ دغه چې د ایریګیشن مات کې تاسو وګورئ دغه چې الکتریفیکیشن چې تاسو دغه په مات کې وګورئ یا دغه چې تاسو چې په خپل خبرو کې وي چې ډیر فاند دا سي چې هغه چې ایگزیکټیو یعنی وزیر اعلی ثواب دی دي چې چاله هغه غواړي غره ورکې دغه نه محروم دي اوس روز تاسو وګورئ روز چې د ټولې سوبې روز چې دغه کندرات دي یا بیخي د اپوزیشن لکه به تاسو تر خپلې علاقې د روز خبر او کما چې د سری تاڼي نوالې تر ډانډارا پورې په دې روډ باندې پیاده خلک نشي تلې پیاده یا
یعنی د سری تانی نه چتوالی دا زم زمنګا لکه شروع کیږي تر ډانډار پورې پدی باندې ته داسې روان لکه ټانګا کی چې روانه ټانګا کی لکه پرېړه کی چې پورې پرېړه کی بیا د امبیلی بازار نه والی تر نګرې پورې بیا د کوګان والی تر ناوګې پورې دغه سي دا باقی روډونه مثال چې کله نګرې نه والی نارنج او نارنج نه والی منګلتانا دغه خپل کوم تصور بیا پدی حکومت کې نشو کولای رضاشی چه دلتا دا اپوزیشن چه کم ممبران دی اگر دی سوپی دی لکنو خلقو نمائندگی کئی دی لکنو خلقو اوس تاسو سوچو کئی چه من پا دی خبر نکوئی کو چه دا حکومت پا داگی لکنو خلقو لده کم جرم سزاور کئی کر دی حکومت دا خیالی چه من نبا دی اپوزیشن ممبران دی لفند ور نکو او دا دی دا لکو خلق بر دی ممبران نبت دنشی نوس یو یو بچه پا دی خبر بانی خبر دی دا دی حکومت ظلم دی دا دی حکومت ناانصافی دا او داغی خبری وکالت تاسو کوئی چیز پاکستان پا تاریخ کی پاورا نیزل بانده دی چیف ایکزیکٹیو دفتر مخی در دوزل احتجاج کی اسمبلی خو پریدا عدالت خو پریدا بار خو خبر احتجاج پریدا یعنی دغد نمائندگای حقی اس من پا دی خبر پوئی کچھ من بروڈو میں بلاک کو خدا روڈو میں بلد چاہتا بلاک کو آغا اولیس طبعی بلاک کو چگہ سلوی افتوکالونا جنگو نوالے دے چی کارو بارو میں ادری کی یا طول پول منگو کو خدا میں کہا محضب الار نگا برابر سکال من وزیر اعلی سے طویل در روڈو پر مت کی نیوی نیوی نیو یو روڈو غمیشال دا پوزیشن میں برانو تا ملاو دے زما عرفانو غرض زما دا دے تولی کسی دا دے او تاسو اللہ پکار ہم دے چی دا پوزیشن میں برانو لے زیاد وقت ور کئی چی دا غی عوامو تا پتا ہو لگی چی چا تا پتا نہیں اگر چی تولو خلقو تا پتا دا چی دا اوزیس پا دے تولو خبر باندے پوئیشی لیکن اوز گور تاس سوچو کئی لکه دا کوم عین کې دي لکه دا به تاسو خپل علاقه خبرو کوم چې تماکو دا غي په اربون روپۍ ګټه د حکومت ته ما دنیا دا غي په اربون روپۍ آمدن دی مثال حکومت ته دا چې زمال لیمن گراس ته کیږي دا چې زمال ته ټوریزم سپارټس تي مثال نور زمنګ دا مندل خان مین پاور ته تو ګورا افرادی قوت تو ګورا چې مثال ته تل دی علاقه خبرو کوم ته توجه کړئ ما چه پا لکونو خلق دغل تا اوور چیز دی اغیی ریمیتین چیز راوڑی اغیی زر مبادله راوڑی داد حکومت دا پار سورا دا کاتی پا بایسته اوز پا دی وجه دغا علاقی او یا دغا لکونو خلق بانی متاثر کی گی چه اغیی اپوزیشن ممبر جو کرده وی دا ممبر با وفاداری بتا پا دی بدلائی حکومت به پدی بدلی کی نشته وفی پندور بند کی نو بابک سے عمران خان صاحب خدا یو وعده کړه و چې مونږ با دغه خلکو لا فند نو ورکو دا خو ایم پی ایس دی دی بل لیجسلیشن کئ کار خو بل جاتی نو مندگان کئ نو کی دی شي حکومت ته نه ملو نو دا اپوزیشن ته نه ملو حکومتي غړي به هم د فند نه محروم پاتې شوی نه دا خو ما خیال لري ته میډیا ته خدا دیم سوال خو پمانه شو کولی په کار دا و چې تا پته وي چې دا وزیران او دا ممبران چې کوم دی هغه الکو کې سیمونه مور کئ او ظاهره خبره ده چې لږ ډېر محدود وسایل دي هغه په هغې کې تقسیمي نو ګوره دغه خبره خو ټوله دنیا موږ کوو چې لکه اوس مثال بنیر دی لږه چې سینډب یو د دوره فنډ میلاوي چې هغه روان روان روډونه سمئ هغه نوي روډونه جوړی چې زموږ په ګاډو سکار نی اریګیشن ته چې خپل فنډ میلاوي پبلک هیلتھ ته چې خپل فنډ میلاوي ایجوکیشن ته چې خپل فنډ میلاوي هیلتھ ته چې خپل فنډ میلاوي ټی ایم ایس ته چې خپل فنډ میلاوي بیا په کې ممبرانو کار کړی
بابک صاحب کوم پدې دي جی بابک صاحب تاسو نه دي شتینا جی وسایل شتینا فن شتینا او دا سیاسي جماعتونه په شرمئی دا ممبران په شرمئی بابک صاحب تاسو تاسو خپل علاقو ذکر وکړو د سړکونو چلتا سړک نه جوړیږي او هغه څه صورت حال دی نو داسې خو هم نه ده کنه لکه نور صوبه کې خو سړکونه جوړیږي روان دي سوات کې د 15 ارب روپو سړکونو منظوري ورکړې شوې ده نو تاسو نه غواړئ چې سوات د خلک هم لږ ترقی وکړي تاسو راخواکې زله ده من دا غواړم چې د پښتونخوا په کومه کونه کې لګي دا ډیره زیاته خوشاله خبر ده موږ وایو چې نور هم لګي جی خو یو علاقه سره دشمنی کول یو علاقه نظر انداز کول دا خو کامی جرم دی دا خو کامی خیانت دی دا خو ماورای عین اقدام دی دا خو د اختیارات ناجایز استعمال دی دا د پښتون ولایم خلاف خبره ده دا صبح خو مثال د دې صبح خو یو وزیر اعلی دی بلې خو وزیر اعلی نشته بابک صاحب تاسو ګړې جی یو وزیر اعلی دی بابک صاحب تاسو په خو یقین سره وایي چې یو وزیر اعلی دی مطلب نور چا اختیار پکې نشتا مداخلت نشتا عرفان خانا دغه بیا ځان له بل ډیسکشن دی منګه خو د خپل صوبې د خلکو او بیا د اپوزیشن د علاقو مسلې جاړو صحیح لہذا بالکل صحیح بابا صاحب بابا صاحب یو خبره عرفان صاحب هم ذکر وک تاسو چې کله مذاکرات کوي احتجاج کوي نو مینس کې ظاهري خبره سره خلک کینی زموږ د پښتون روایت دی جرګه دا هغه پکې بیا ګارانټي اخلي چې او جی حکومت دا خبره کوي چې موږ به اپوزیشن ته فی ایم پی اے 10 کروڑ 15 کروڑ یا 20 کروڑ فند ورکو هغه خلک اوس چر طریقم چې هغه وخت کې ناس ته او ایبه مصالحت کو د اپوزیشن حکومتي مترمنځ او غي ژوند دي عرفان ته پته موږ سره سملا کې ملالي کی او ملامت ملامت را تکي دي وسغي موږ ته خان دي موږ غي ته خان دي څه کول شو په مړای نه شي سره شکریا تر ډیر مهرباني بخانه واړو وخت کمه دې موږ سره په باندې په رضایت مننه او وي هم ذکر وک چې کم کا ای په دغه سم لای کی دی یو بل توسخان دی راخان دی او ملامت چې وسو کی دی شی او دا پرانه شو زیات هغه چې دی د حکومت ایم پی ایس نو هغه کې هم خلک چې پاتې شوی دی زیات خلکو ته فاندز نه دی ملاو شوی او کزر پورا صوبې خبره نه کومه صرف د پیښور ذکر وکړو غریب ایم پی ای او کمزور ایم پی ای ولا خبره کوي او ایم پی ای ذکر هم کړو چې زیات یو بیا کم وی هغه خبره ده او کومه پورا صوبې هم ذکر نه کوي صرف پیښور کې وګورو نو دلته هم سیم بي ایس د حکومت چې دی نو هغه دغه جڑا فریاد کئی هاغی د وزیرانو در رویه نه هم تنگ دی او زما اطلاع داری فهم صاحب چې کله یو ورځ دوه درې مخ کې دغه په خبر خلک ایم پی ایز پرایم منسٹر عمران خان صاحب سره ملاو شو نو په هغه کې هم ډېرې ترخی خبرې شوې دي په هغه کې هم ویل شوې دي چې خپل وزیرانو صاحبانو ته وایي چې دا رویه د اپوزیشن سره نه د خپل ایم پی ای سره لگا خکی غنې کنه نو راتلونکي وخت کې به تاسو نور هم مشکلات وي مرحل ګورو چې کله خپل رویه دوی خکې ګران احکاری بهرال ول چې فنګر فان صاحب دې نه مخکې مې میټینګ شوې کې دا نه شوې وا چې دا په ټول فند خالي یو حلقه ته دي کمی حلقه ته دي پته نه لګي مو ته پته نه لګي او بیا حکومتي ایم پی ای زه هم کولو نه وي ول چې هغه ته هم د فند تمه وي یو ډېر شاندار ماخلو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله فهم سے منګه د دې خبرې بیړه غسته و منګه د دې خبرې خلکو ته ویلو چې کومې ادارې په نقصان کې روانې دي دا موږ د نقصان نه روباسو او دغه د عوامو چې کوم د ټیکس او پیسې دا هغه باندې موږ نور بوج نه چو کم چې سیاسي تور باندې سیاسي بنیادونو باندې مسلم لیگ نون پیپلز پارټي هغه حکومتونو کمې برتیانې کړې وې د هغې د وجنه دغه ادارې ډېرې زیاتې په نقصان کې روانې دي او موږ نور دانشو برداشت کولې چې دا وکړو چې کله حکومت فهم صاحب جوړ شو د پاکستان تحریک انصاف او د یوې یوې محکمې خاص کر د دوو محکمو زه په هغې کې ذکر وکړم چې یو زمونږ قومي پرواز پی آی اے پاکستان انټرنیشنل ایئرلائنز او دویم زمونږ ریلوے چې هغه ډېرې زیاتې خسارې سره مخ وې د پی آی اے کې دغه خبره به بار بار راتله چې په دې کې پیپلز پارټۍ سیاسي تور باندې ډېر زیاتې برتیانې کړې دي او ضرورت نه زیات په دې کې خلک اغستلی شوي دي کم ځای کې چې د دوو کسانو ضرورت دی هلته څلوېښت کسان اغستلی شوي دي د هغې تنخواګانې د هغې مراعات دا د دې ادارې د خسارې سبب روان دی جوړیږي او نور هم دې کې اضافه کیږي یو یاد شوی وه ریلوے چې په دې کې هم سیاسي تور باندې او خلکو د دې حکومتونو د دغه ریلوے بیړه غرقه کړې ده ابل ورځ قومي اسمبلی کې یو سوال ته پوښتل شوی چې را تاسو موږ ته دغه معلومات راکړي دا د شمار راکړي چې په دغه دریو کالو کې په ریلوے کې څومره بهتري راغلي ده بهتري راغلي ده موږ به پوزېټیو خبرې کوو صحیح خبرې کوو غلطې خبرې نه کوو
چې کوم تاسو سره دا ډیټا هم د قاعده د شمار دی دا به هم وایي چې دوه کال 2013 نورلس نورلس شل او شل او یویش یعنی د حکومت درې کاله 119 ارب روپو خساره سره مخ شوه دی ریلوی دا د موجوده حکومت د ریلوی خپل رپورت دی چترال د زمونږ ایم ان ای صاحب دا غوښتي سوال او ایو دا وایي چې تاسو د فیکچوال پوزیشن سره دی هغه ادارا چې هغه لډی خساره کې را روانه وا حکومت په هغه سخت تنقید کوو د دغه ادارې ټیک کولو ذمہ داری ورکړه شیخ رشید صاحب سره شیخ رشید صاحب هغه کې دومره دغه پرفارمنس او دغه کارکردګي وا دومره هغه د ادارا خکړه یو مقام ته ورسوله زه په هغه خبره نه کوم چې یره هفته کې میاش کې به ټرینونو اکسیډنټ کېدلی هغه بیل په خپل ځبانه هغه یو حادثه دراشي هغه یو داسې مقام د هغه ادارا ورسوله شیخ رشید صاحب ته ترقی ورکړل شول وان ټایم پروموشن او هغه وزیر داخله کو کال 2018-19 کې پتاسو ماته وایي دغه دوه خبرې دي زلک پخپل هم حیرانو مده خبره ته دی فکر ته پخپل ده حیران شوم ولې چې حکومت دا وایي چې موږ به دا خساره کمو دغه سوال کې خیر سوال هم لږ زبدایم چې کولو لپاره لګونته کې کوم مولانا اکبر چترالی صاحب دا ذکر هم کړی و چې موږ دا اتو کا ډیټا راکنه ډیره واخوا چې موږ د نون لیگ دور هم کتلې پینځه کال خو صرف دا موجوده حکومت ته پوسټ کړی دی نو هغه دغری دی چې کوم موجوده حکومت پاور تراغې نو د دوی په دور کې کال 2013 او 19 چې کوم بالکل پہلا کالو هغه کې د ریلوی خساره وا 32 ارب 76 کروڑ 91 لاکھ 32 ارب خساره وا دا تلې وا بیا دویم کال راغې او مونږ ختمه کوله چې دا به ډېر زیات کمیږي نو هغه کې تقریبا 37 ارب روپے خساره کې اضافه وشو او 50 ارب 15 کروڑ 24 لاکھ تا دا اورسه دا په اولنی کال رشید صاحب چې کوم مو دا غینه په دویم کال 37 ارب روپے په کې اضافه وشو تاسو وایئ چې دا کم ایدل په کارو چې کم واده یو 2 روپے هم کم کړه وچ دلتا پوینټ فیګر و خو بیا هم چې موږ کم کړی دي کنه هغه سیو دوم ډیر شیو 32 ارب کې تاسو وایئ چې 2 روپے کم کړه نه ما دا 13 فیګر نه یو 2 روپے هم کمې وي دی به موږ غټا غټا وړا چې موږ 2 روپے کم کړه خو هغه الټا 32 ارب سیو شو بیا دا روان کال ول روان کال لا پورا نه دی او دا سماهی رپورٹ وی نو درې سماهی یعنی پہلا نه میاشت رپورٹ دا وی چې دا 36 ارب او 28 کروڑ خساره الریډی دا او کوم موږ دا 36 ارب مخنا غواړم 28 کروڑ په 9 تقسیمو نو دا 4 ارب روپے سالانه ماهانه جوړیږي او مخ کې بیا سماهی نو 12 ارب پکې دا هم واچوې نو 36 ارب 28 کروڑ تقریبا 49 ارب تا 28 کروڑ هم وسره دي اوبم پکې اٹکا وې نو تقریبا 49 ارب روپے مطلب د 13 کال 50 ارب نه دا کال بخوي یو ارب خساره راکمه شي خو د خپل دور کې 38 ارب روپے سیوا کړی دا مطلب 38 کال بنور لګي چې موږ یو ارب روپے راستو کیګو او هغه فکر تراشو کم چې نون لیگ موږ ترا کړو نو دا د فریوی هغه وخت او هل خیر رئیس ته دي دا جواب ورکړو زمونږ وفاقي وزیر اعظم خان سواتی صاحب او هغه وی کلیئرلی وینا کړی چې دا څنګه خقیدی شي آی هو ټیکادار هم خولې دي چې دا ریلوی ته والا کې اسپیم صاحب دغه مال لږه په دې باندې کول او چې رقم د رپورت مخې ته راغلی یعنی قومي اسمبلی کې پېښ شوی دی مونږ رپورت نه لري او د وزارت ریلوی ډاکومېنټس دي کوم چې هغه ورکړی دی او دغه ایوانی خبر کړی دی په دې باندې ما سوچ کوم چې دا دومره ریشفلنګ روان دی په فدرل کابینټ کې هغه کې نو شیخ رشید صاحب تاسو په کوم بنیاد باندې چې په اولنی کال کې هغه خساره 38 ارب پیسې واخلو او اولنی کال کې هغه کله ټیکور وکړو هغه کړه دا وزارت سنبال کو دا په دویم کال کې بیا هغه کې 38 ارب روپے هغه اضافه کړو آیا دا هغه کارکردګي بنیاد باندې کومګه په دغه ته ګورو چې هغه ته یو وزارت ملو شو د ریلوی او هغه کې دا هغه کارکردګي داوا چې د 32 ارب نو رسیدل هغه 50 ارب روپو ته د دریم کال چې رقم روان دی تاسو وایئ چې نه میاشتې شوی دی درې میاشتې پاتې دي دا هم 49 یا 50 ارب روپو ته رسیدل 50 نه 49 یو ارب کم یو ارب کم یو ارب بچت کیږي 13 کال هغه کې نو کدا مونږ بیا د دې لپاره پورا کیلکولیشن کوو دا 130 131 ارب روپے ترسی 132 ارب روپو ہوتا صرف کرنٹ دور کے پدریو کالو کې 132 ارب روپو صرف د یو وزارت په هغه کې مونږ ته د خساره سره مونږ هغه مخ یو او خیبر پختونخوا بجټ سومره د ډیولپمنټ خپل لوکل 104 ارب د مخبل د ریسورسز لکه 100 ارب باندې مونږه صوبه چلو او د درې کالو کې صرف پر ریلوی کې 130 ارب روپے ورويشت اوس خبره غدا چې په دغه دریو کالو کې خلک ناشتي دی وزارت حوالی سره
ریفارمز یا اصلاحات راوستلو باندې سوچ کړي ک په دریو کالو کې یو وزارت 132 ارب روپو خساره ای راتلون کې دوه کال فهم سه پاتې دي کتا سو دغه ایوریج 55 نو سلویخ ارب روپے هم حساب وې چې کم بدل خي 35 ارب روپے چې کم بدل د دریو کالو په نسبت کارکردګي خوي نو په 50 کالو کې یو تاسو 200 ارب روپو ته ورسولو نو بیا د پیپلز پارټي په دور کې که هم دغه شانتي خساره وا که د مسلم لیگ نون په دور کې هم دغه شانتي خساره وا نو بیا د پیپلز پارټي او د مسلم لیگ نون او د تحریک انصاف په حکومت کې فرق څه پاتې شو؟ عرفان صاحب دې کې تاسو اصلاحات اوب ذکر هم وګ بده خبره چي یو سایډ بیان او کې خیر بل اصلاحات دادي چې موږ با ریئل ټایم انفارمیشن ریګارډینګ ټریکینګ اف پیسنجر او موږ دا راوړو چې دې بہت څه فائدې خدای خبر بل دادې او چې جی افغانستان کې چې کوم دې ازبکستان سره اغوې خپلو کې او ریلوی لائن واچو نو موږ بہت د پاکستان نه ازبکستانه پورې خپل ټرین لیګلی شو زموږ هم وعده وشو زنه خبر چې د پیښور مخکې ټرین تلی شي او کنه هغه ریلوی هم تخاري نه دلته خو استاد هغه واحد او یو ایرپورټ ته چې په هغه کې ریلوی ټریک تلی هغه بند پروت دی دوی موږ بل تاسو ازبکستان ته هلته معاملات ډیر حساس معاملات دي خو دوی وایي کنه او نو زه موږ دغه دغه جواب او کنه مام وچ اوس دا ویلی شو او نو خپل ټرین د پیښور نه لډی کوتل پورې بوتل نه شي او افغانستان او د هغه دنیا کې او وی مونږ 15 سیټ اف پیسنجرز چې کوم دی اب مونږه اوټ سورس کو په کومشل بنیاد باندې تاسو ما چې خپل یو ټرین یو ډبا ٹرین ہم پورا نہیں ہو ڈبا تو پہ خبر دے دیں نا لنڈی کوتل پور نے بوت لے اگر فرض کا بوت لے شی اجازت ملا ہوں شی نو حل تا تاسو انگریز دا وقت لگولی اگا ریلوے ٹریک چو فہم سے بغا وس پنے منگا خواگا ہم خرسی کڑی ساؤت ایشیا اور یورپ سر وی کنیکٹیویٹی کو ترکی پاکستان پورا کولابریشن اور بہترین نظام عرفان صاحب دمرا خپل انگلش لیکل شوی دے چے سڑے بالکل حیران شی ورتا او ٹویٹ تا پارا خیر ډیر خپل انگلش ته سڑے ٹویٹ کول هم شی چې موږ دا کار را روان دي کوبا خو په گراوند باندې سنگ عرفان صاحب وے چنشی کے دے ورچہ ٹول ٹرین چکم دے دا لائن چکم دے اگر وہ مگر ڈی فنکشن دے او عرفان صاحب تب ہم یادی دو کالا اول ویلی شیو چم بدا تیرا پورے ٹرین چلو اگر ٹرین ہم تک کارن شو عرفان صاحب یہ بڑا شان دماغ لو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو د ادم برداشت خبره بکاو صحیح سوکتی او غلط سوک هغه خو کلیئر دا چې یو وی زه صحیح یم او بل وی زه صحیح یم او یو وی دا بل غلط دی او بل وی چې دا پہله نه غلط دی نو دا خبره خو کلیئر دا چې سوک هم سکی او بالکل ټیک وی او بل همیشه غلط وی خو مونگا چرتا ولاړ یو یو واقعا مخه ترال عرفان صاحب نوخار کې چې التا یو وکیل صاحب اغوی خپل ماشومانو سره او کورالو سره روانو او یو پولیس سټیشن یو پولیس اهلکار چې یو کم ایس ایچ او هغه اغوی گاڑی پسې لاړ تاکو به او ایثار ک خوغه ایثار نشو پاغه مې تیر شو پیدا تاکو بشو هغه ایثار غو دي ته څه کې لګیا ته خو اشاره شو ته گاڑی ایثار نه کو گاڑی کم یو هغه ته ډیر غصه شو هغه ته غیر ډیر غصه شو چې اخر ته ما ایثار ولې او چې کم هغه الفاظ هغه یو بل ادا کړی دي خیر په سکرین باندې باغه ویډیو چلیږي خدای الفاظ مونږ نشو ادا کول چې کم خبره هغه یو بل اوکړه او دا خبرې کړې دي یو وکیل صاحب چې چا پورا خپل تعلیم حاصل کړی دی ډیگری ورسره وی او بیا ورسره لاړ کس چې کوم هغه هم ایس ایچ او هغه هم څه کم تعلیم یافته نه او صحیح سوکتی غلط سوکتی ته چانو ناخ لما بهرال خو چې کومه خبره وا هغه کې د نن یو بلتا دا وینا شوی دا چې وکیل صاحب وای چې ماته دا ایس ایچ او صاحب وای چې د بستا گاڑی په کار لفټر باندې چت کما او د خلاف اف ای آر درج کړي خیره معاملې ډېر ګرم شو نو ڈی پی او صاحب پکې بیا راغې چې نه حالت ډېر خرابېږي او هغه موږ سره هغه سچ معطل او هغه لائن حاضر کړ چې تراشا او پولیس لائن ته حاضر شه خو وکیلانو صاحبانو بیا احتجاج وکړ بایکاټ وکړ د عدالت په سبا باندې او دا مطالبه وکړه چې سچ او خلاف به مقدمه درج کړي بل لار خو موږ نه منو اخر رحمان صدی عرفان صاحب چې چاته لاس اوړي نو هغه وی چې مارا بلاس نه راوړي هر یو کس چې کوم دی هغه دی وخت کې یو مقدس گای چوتر کې هغه جوړ شوی دی که هغه وکیل وي که هغه جج وي که هغه صحافی وي که هغه پولیس والا وي که هغه یو کلرک وي که هغه سیکرٹریٹ کې ملازم وي که هغه په ایکسائز کې ملازم وي که هغه ایم پی اے وي که هغه سیاسی کارکن وي که هغه په فوج کې که په هر ځای کې وي هر یو کس دی وخت کې وي چې مال بګوت نه راوړي زه ځان له صوبې ما او جسم مړه واړي زه باغه کوم فهم صاحب دا ډېر آسان کار دی که فرض کړه موږ انفرادي طور باندې هر یو سړی ځان خود احتسابې ته پیش کړو موږ هر یو سړی وایو چې او زما د هر قسم احتساب وشي
هغه وکیل دی هغه جج دی هغه تاسو وی چیر ک فوجی دی جنرال دی سو کوم دی هغه بیوروکریټ دی سیاسي خلک دی او ټول نه غټ خبره هغه ک پولیس دی او د دین هم زیات وکیل دی او د دین هم زیات ک هغه صحافی دی چې کوم هغه کی بدمعاشیانه کوي خبره ده چې وکیل صاحب د عین قانون نه ډیر به خبره وي خو زه هم چې هغه ډیر زیات به خبره وو یا هغه د ټول سيزونه په خپل لاس کې هغه ستل هغه اخلي سره عام پولیس اهلکار چې هغه په وردی کې ولاړ دی هغه کوم ډیوټي ده هغه د پاره درولې شوې ده چې چیکینګ وکړي سکیورټی تھریټ ته اسو هم دي به حیثیت یو ذمہ دار شهري دا زما فرض جوړیږي چې په ناکا باندې زه تیرې غم او پولیس اهلکار الته په ډیوټي ولاړ وي اشاره وکي په کار دا چې زه ټیک یم ما سره په گاڑی کې څه غلط سيزونه نه وي ز س ډرګز نه ما گاڑی م کلیري او ډرګز نه هغه کوم هر یو شیز وي گاڑی ټیک وی هغه کې سره لایسنس را سره وی هر یو شیز ټیک وی زه بوله ته پولیس نه د ایکسایز نه یا د بل نه منډو هم یا به تختم یا باغ ته هم چې تا دا جرأت ولې شو چې تاسو ودرولم دا هغه دغه ډیوټي دا هغه دغه خپل فرض پورا کوي زماوندا په کار کې دا هغه سره تعاون وکم اوس وکیل صاحب تاسو ته یو دوزه لوي خو تاسو هم خبره ګول را ګول کړه فهیم صاحب ونه منځ دی نشته او تاسو ته چې ګاډه اوس رقم یو نو ګاډي کې چې شاته باغې باندې کوم یو لوګو جوړ شو دا غي باندې صرف درې الفاظ لیکلي زه تاسو ته هغه ویم بی ام ډبلیو اوس هغه وکیل صاحب بهر نه به سبق ویلې هغه ډیر زیات مهنت کړی هغه بدل تر راغلی هغه بدل ته د خاندانی رئیس آئین او د قانون حواله ورکړي هغه په کوټ کې کچرو کې پیش کیږي خو دې هر کس دا مقصد نه دی چې هغه دغه قانون په خپل لاس کې واخلي دا یو پهلو چې دا د هغه انفرادي عمل او هغه د کارو کو سره د علم دویم فهم سه هغه خبره چې سچو سه دغه سره غوسه اختیار واغه وکړ بیا نور ته د اختیار کې نو ډی پی او سه برګه ډی پی او سه بولې د خبرې ته مجبور شو آیا ډی پی او سه باندې د خپل آی جی پریشر وو آیا هغه باندې د سیاسي پریشر وو د وزیر پریشر وو د وزیر اعلی پریشر وو د چا پریشر وو هغه ولې دا خبره په دې هغه وکړل کې یو سچو ټیک کار کړی دی دغه پولیس افسر ولی دا هغه سر باندې سټینډ وانه غستو ولی یو موثر جواب ورنکړل شو هغه کستا وکیلانو صاحبانو احتجاج وکړو یو ورځ وکړو دوه ورځې وکړو درې ورځې وکړو خپل احتجاج په خپل باندې هغه وکړو ریاست سره حکومت سره د سیزونو کمزورې دي یا هغه اولی دا د دې خبرو مجبوریږي چې د یو فرد واحد په دباو کې راځي او هغه پورا نظام چې دغه هغه جیم کی پورا نظام باندې هغه سوالیا نشان اوچت کی دل تبیا ڈی پی او صاحب هم خان دی دل تبیا آئی جی صاحب هم بے اختیار دی او دل تبیا پورا حکومت هم بے اختیار دی په کار خدا واج دغه واقعې پخپل باندې چیف ایگزیکٹیو صاحب مشر نوټیس واخلی دا آئی جی نه تاسو کی چې ستاپ دی پولیس فورس کې سیاسي مداخلت کا ختم شوه دی نو دا کار ولې دی ڈی پی او صاحب کړی دی دا نه تاسو کا سسپنشن خو په کار دی ڈی پی او صاحب چې ولې هغه په دباو کې راغلی دی دا کار به کله کیږي ځکه نه چې کله تاسو یو ډی پی او یا د یو ریجن مشر هغه دا هغه ځین د تحریک انصاف یو کس راځي او دغه په سفارش بدلوي چې بنو سره دغه تعلق دغه خبره نه منلی یا سه هم وي نو څنګه چې تل کله تاسو په خپل غلط کار کړی څنګه به هغه ته ویچار دغه بل غلط کار کړی ممکن دا ټول ټول چې کوم تعینات نه کیږي دا حقیقت ته ک تاسو ایجوکیشن افسر لگاوه هیلث لگاوه ک تاسو ټی ایم او لگاوه ک تاسو ڈی پی او لگاوه دا ټول مقامی ایم پی اے د خوخ نه لګي د کې سیاست بالکل انوالو دی اور ہم وہ ختم دی اجازت را کے اللہ پامان.